آی ایف سی سودوانه د مشران سره لیدنه کې د امن او امان په اړه خبرې کړې دي. سختو بارانو له امله د پاک پوځ بیړنۍ ژغورنې عملیات وروسته د بحرین په تحصیل بحرین کې د ځمکني ښویندنې له امله سړکونه آزاد کړای شوي دي. د شمالي وزیرستان میرانشاه تحصیل کې کمانډر ټو جی سکاوټس او مقامي مشرانو په دوه اړخیزه همکارۍ زور ورکړی او د مدرسې د استادانو او شاګردانو سره یې په لیدنه کې د اسلامي زده کړو د ترویج لپاره د ګټور وړاندیزونو په اړه اتفاق کړی. د باجوړ په بند کوټ سیمه کې بریګیډ کمانډر د بلوټ او بدان کلیو له مشرانو سره په لیدنه کې په ګټور وړاندیزونو سلا مشورې کړي. د غلام خان تحصیل په بنګیدار سیمه کې د امنیتي ځواکونو لخوا د بوټو د نال کمپاین په ترڅ کې امنیتي ځواکونو ښوونکو زده کوونکو ځایي مشرانو او نارینهوو په پراخه کچه د مڼو ونې نالی کړي. په تحصیل توی خلا کې د ځوانانو ترمنځ مثبتو فعالیتونو ته د ودې لپاره د کرکټ ټورنامنټ انعقاد کړی.